بسم الله الرحمن الرحیم د پروګرامینګ ویث پلس پس ته بخیر راغلی سلیکشن سارت ان ارې مونږه مطالعه کوو نو راځو مونږه څه شي ته ډیف سی پلس پلس کولو ښه او دلته چې کوم یو نیو فایل اخلم کنټرول ان او دې کې چې کوم هاش انکلود ښه دا مې ولیکه دې نه وروسته زه ورته وایم چې څه وکړه لکه سارټینګ باندې تاسو پوه شوي چې سارټینګ څه ته وایي سارټینګ لکه مونږه سارټینګ څه ته وایو سارټینګ ارینجینګ که اسانه ورته وایي arranging the data in ascending or descending order منګه ډیټا سیټ کوو په اسندینګ یا ډیسندینګ order کې یا خو به هغه شی وي نمبرز وي یا به موږ سره کریکټرز چې د الفابیټک موږ ورکوو صحیح ده الفابیټک لیټرز لکه A to Z یا Z to A نو دې ته موږ چې وایو دې ته موږ سارټینګ وایو صحیح ده لکه موږ سره یو درې داسې لیکل شوي چې درې دوه او دا داسې لیکل شوي صحیح ده موږ سره دا نمبرې دي نو دا که چیرې موږ سارټینګ په شکل کې لیکو داسې لیکو چې یو دوه بیا څه درې ده بیا څلور ده صحیح ده دا موږ سره اسندینګ سارټ دې ته وایي او ډیسندینګ سارټ څه ته وایي چې څلور درې دوه او یو راشي داسې موږ سره راشي صحیح ده دې ته ډیسندینګ سارټ وایي او که چیرې بي سي وي موږ سره ګوره A وي بیا څه وي F وي بیا D وي بیا همداسې یو عددونه وي نو زه ورته لیکم ګوره داسې یو عددونه وي چې A C B صحیح موږ سره ګډوډ دي ګورئ موږ سره باید څه راشي A B او C راشي موږ سره نو دا موږ سره هم ارینج کېدی شي او یا موږ سره داسې راشي چې C B او A صحیح ده نو دا دوه رقمه هغه ورکول کېږي نو دا موږ سره چې دا موږ سره د سارټینګ په نوم یادېده خو دلته موږ سره یو موږ سره و چې ببل سارټ چې موږ په مخکینی ویډیو کې کړی دا تاسو کتلی شئ او بل موږ سره سلیکشن سارټ دی سلیکشن سارټ به دې هغه کې مطالعه کوو چې سلیکشن سارټ څه ته وایي مطلب دا لږه د ببل سارټ نه هم ده نو راځو سلیکشن سارټ باندې کار کوو چې سلیکشن سارټ څنګه کار کوي موږ سره راځم اول ورته وایم چې داسې وکړه چې مطلب موږ سره د ارې سایز اخله صحیح ده دا نوټ به هم پاکه موږ سره د کم سارټینګ دپاره مې چې لیکلی ده سمه ده او دا کوډ به لږ داسې هغه کم تاسو ته ښکاري الریډي هم نو دلته راځم ورته وایم چې اول څه واخله موږ سره یو ویریبل واخله د څه په نوم د انټیجر ویریبل واخله انټیجر سایز یا انټیجر لینث واخله صحیح ده لینث اف ارې چې اخلي خو لینث اف ارې په ځای څه اخلم زه ورته سایز واخلم صحیح ده دا سایز موږ د څه لپاره یوز کوو چې څه وکړو سټور یا و the size or length of array موږ څه دپاره دا سایز ویریبل ډیکلیئر کړ دې کې موږ څه کوو دې کې موږ سټور کوو څه سټور کوو سایز یا لینث اف ارې سټور کوو او دلته موږ سره چې اخلم زه ورته بیا وایم چې څه وکړه بیا موږ سره داسې وکړه چې سی آوټ کا سی آوټ کې موږ ته ووایي چې enter /n/t enter the size of array او دې نه وروسته انلاین واخله او دلته ورته سی آوټ که سی آوټ کې موږ ته ووایي چې سایز یا لینث تاسو باندې ښه پوهېږئ صحیح ده length of array length of array څومره دا بیا چې n که موږ سره څه شی سایز دې نه وروسته ورته څه وکړه دا اوس موږ د څه لپاره یوز کوو دغه دوه لاینونه مطلب دغه لاین او دا لاین موږ څه لپاره یوز کوو دا موږ سره څه کوي دا موږ سره دا کوي چې څه کوو موږ په دې باندې پرنټ کوي a message موږ ته ګوره میسج پرنټ کوي دغه میسج راکوي چې مطلب یوزر ته وایي چې انپوټ ورکړه څه شی هغه سایز اف ارې صحیح ده او دې نه وروسته دلته څه کوو موږ او دلته موږ څه شي کوي د سایز بیا انپوټ کوي یوزر اوس موږ د ارې ته موږ څنګه ښیولی شو زه ورته یم انټیجر ارې اخلم د ارې په څوم نوم اخلم زه د A ډبل آر په نوم ارې اخلم او دې کې ورته څه سټور کوم دې کې ورته څه کوم سایز سټور کوم سمه ده نو دې کې سایز موږ سټور کوو څه کېږي دغه سایز مطلب ما 15 ورکړه نو ارې سایز به څه وي 15 وي شپږ مې ورکړه ارې سایز به شپږ وي نو چې هر څومره هغه ورکړه موږ هماغومره به د ارې سایز وي دې نه وروسته څه کوم
سمه ده دې باندې تاسو پوهیږئ ان شاء الله. که دې نه وروسته زه ورته وایم دې نه وروسته څه وکړه، دې نه وروسته موږ سره فار لوپ واخله. فار لوپ انټیجر i is equal to 0 کا i is less than څه کا سایز minus 1 کا او i پلس پلس کا او بل او دې کې څه شی کا موږ سره ګوري یو موږ سره ارې واخیستله او ارې نه وروسته زه ورته وایم چې شی کا یو ماکسیمم واخله، ماکسیمم نمبر یا ماکسیمم ویلیو چې په ارې کې موږ اخلو، او بل موږ سره څه واخله، بل موږ سره د پوزیشن پی واخله. څه د پوزیشن لپاره پی او اس ټي آی او ان داسې راځي، خو موږ څه شی کوو صرف پی لیکو پوزیشن لپاره. سمه ده. نو دې لپاره دا پوزیشن او ماکسیمم تاسو پوهیم څه دی. زه ماکسیمم کې څه شی واخله، د ارې اف آی. ارې اف آی موږ سره کوم یو ده، ارې اف 0 باندې مطلب موږ یو ویډیو مطلب پټ کړله، انپوټ کړه، هغه باندې چې کوم هغه راغی مطلب دا کوم ویلیو چې موږ نه واخیستله هغه به څه شی کي، هغه موږ سره مطلب ګریټیسټ ویډیو موږ حسابو. هلته کې فار لوپ واخله. فار لوپ انټیجر i is equal to 0 یا i نه j is equal to 0 j is less than size minus 1 j plus plus. سی آوټکم ورته وایم چې enter element on index which one on index j او یو inline سی n کا موږ سره څه شی array of j. دا موږ یس موږ سره تیار جوړ ده سیده ښه array of j. سوري لمه inline نه اخیستی. ښه دا inline به زه لرې کړم دی نه. او دا به څه کوم کمپایل او رن کوم. موږ سره ګوره چې وایي د څو سایز ارې اخلي، زه وایم 15 سایز. زه ورته یو ورکوم، دوه ورکوم، درې ورکوم، څلور ورکوم او بس ختم. ښه بیا رن کوم. سوري 15 سایز ارې مې واخیسته. په 0 انډیکس باندې 1 پروت ده، په 1 انډیکس باندې 2 پروت ده، په 2 انډیکس باندې 3 پروت ده، په 3 انډیکس باندې 4 پروت ده. نو موږ سره چې شو څلور واخیستله، خو دا موږ سره یو کم اخلي. ولې کم اخلي؟ ځکه چې دلته باید موږ سایز ماینس 1 ورنه کړو، دا به سایز کړو، ځکه چې دلته موږ صرف از لیس دین لیکلی. که چیرې ایکول هم لیکلی وای سایز ماینس 1 موږ به اخیستی و. زه وایم که چیرې 15 سایز واخله، 15 سایز کې زه ورته وایم چې 10 واخله، 20 واخله، 30 واخله، 40 واخله، 50 واخله. موږ باید 15 ویلیوګانې سټور کړي که نه، 0 انډیکس باندې، 1 انډیکس باندې، 2 3 او 4 انډیکس پورې ولې راځي؟ ځکه چې n ماینس 1 انډیکس پورې ما ورته ویلي دي. سیده نو موږ سره دا ویلیوګانې سټور شوي. زه ورته ماکسیمم به کوم یې واخله، دا 10 پکې ماکسیمم واخله 0 انډیکس والا. لکه دلته ګوره ما ماکسیمم چې کړی ده، دلته مې اخیستی ګوره ماکسیمم کوم یو ده. دا ګوره ماکسیمم کې چې واخله array of i. array of i مطلب array of 0 انډیکس باندې کوم ویلیو پرته ده موږ سره لاس ده، مطلب دا موږ سره ماکسیمم فرض کړه. صحیح ده. او دې نه وروسته زه ورته فار لوپ اخله. فار لوپ کې انټیجر څه شی واخله، u is equal to 0 واخله یا u is equal to i واخله، او u is less than څه شی size minus 1 او u plus plus. سمه ده. خاطر ته پر راغلو. ګوره دا موږ سره څه کیږي، موږ سره څو ایټریشن پکاري، هغه هم په دې ویډیو کې وروسته درته وایم چې څنګه دا سلیکشن کار سارت موږ سره کار کوي. راځي اول موږ څه وایي چې د 0 نه واخله کوم انډیکس، مطلب کوم انډیکس مې چې ورکړی سایز د هغه نه n ماینس 1 پورې موږ سره څه کوي، دغه ارې ایټریشنز تکراریږي. 0 1 2 مطلب ما سره څه شی کا سایز مې واخیسته. ګوره ارې سایز موږ سره څومره ده، مثلا ما فرض کړه چې د ارې سایز داسې موږ ګوره سایز از اکول ټو ما یوزر انپوټ که 5. اوس که چیرې 5 سایز د انټر که انپوټ که نو تا دا څو ویډیوګانې اخلي، 15 ویډیوګانې اخلي که نه. نو موږ سره n ماینس 1 دا 5 ماینس 1 څو کېږي، 4 کېږي که نه. دا ګوره سایز ماینس 1 ایټریشن پورې باید تکرار شي، د 0 نه واخله تر سایز ماینس 1 پورې. هدې نه وروسته زه ورته وایم چې څه وکړه، دلته فار لوپ ته راشه. فار لوپ کې ورته وایي چې ماکسیمم کې که چیرې اوس دلته موږ یو کنډیشن اخلو، بخښنه غواړم. کنډیشن څنګه اخلو؟ زه وایم که چیرې ماکسیمم، سمه ده، که چیرې ماکسیمم is greater than array of سوي array of دغه کوم ځای چې مونږه u منشن کړی، سمه ده. نو څه وي، که چیرې ماکسیمم is greater than array of u وي، نو بیا څه وکړه موږ سره، بیا د f باړۍ ته راشه، او که چیرې نه وي بیا د u پلس پلس کا او بیا د لوپ وچلوه. خو خیر دې باندې به تاسو پوه شئ انشاءالله، په نوټ پیډ کې هم پرې پوهیږم، راځم دې باندې کار کوم، زه وایم چې دا څنګه کېږي. صحیح ده. دا پروګرام یو پرې تاسو ته جوړوم. ماکسیمم واخله موږ سره څه د array of څه شی array of سمه ده
array of u maximum ځای چینج شو صحیح ده maximum مطلب ویلیو چینج شو او دې نه وروسته موږ سره ویلې چې دا پوزیشن باندې کوم ویلیو پرته ده هغه هم چینج کړه پوزیشن باندې موږ سره څه پروت ده پوزیشن باندې موږ سره اس شی پروت نه ده ګوره پوزیشن ویریبل موږ ډیکلیئر کړی په انټیجر کې هغه به 0 وي ویلیو وای اوس دلته ضرورت ویلیو چینج کړه څه شته آی ته او دې نه وروسته موږ سره اول لوپ نه مطلب د اف باډي نه لاندې سمه ده د اف باډي نه لاندې دلته راشه او دې ځای کې ورته وایي چې د ټي یا ټمپ ویریبل موږ څه ته وایي مارته ویل که چیرې موږ دوه ویلیوګانې چینج کول غواړو نو دوه ویلیوګانې چینج کولو لپاره راځو موږ یو تش ګیلاس اخلو صحیح ده مطلب ګوره ما د اګزامپل درکړی په تېر ویډیو کې یو د اوبو او یو د جوس ګلاس و که چیرې اوبه د جوس ګلاس کې اچوئ او جوس د اوبو ګلاس کې اچوئ نو دې لپاره تاسو سره یو خالي ګلاس پکار راځي او خالي ګلاس کې بس شی کوئ ته هغه ویلیو اچوئ ګوره داسې ده موږ سره مثلا ما سره څه دي د ما سره څه ده A ویلیو ده A کې ما سره چې پرو ده 10 پرو ده او B کې ما سره 20 پرو ده زم چې د A ویلیو واخله دغه B ته اساین کا او د B ویلیو A ته اساین کا دا مطلب ډایرکټ نه کیږي داسې نه کیږي چې B څه شی کا B 10 کا او A 20 کا سه دا موږ سره ډایرکټ نه کیږي دا به داسې کیږي چې موږ د نه مخکې یو ټمپ ویریبل واخلو سه دا ټمپ ویریبل او ټمپ کې څه کو موږ یو ویلیو سٹور کو او دا ویلیو دلته وړو او دا ویلیو بیرته دلته وړو نو ټمپ کې زور ټایم څه کا انده ویلیو باندې ګوراندې اگزامپل باندې کار کوم ها ټمپ ویریبل مو وخت زور ټایم ټمپ ویریبل کې څه سٹور کا ټمپ ویریبل کې موږ سره A سٹور کا صحیح ده ټمپ ویریبل کې A سٹور کا د A په ځای اوس راوخلې چې سٹور کا موږ سره د A په ځای موږ سره B سٹور کا او د B په ځای A سٹور کا دا موږ سره څنګه وشول ګوره ټمپ موږ سره چې دا سوري دلته ټمپ سٹور کا سمه ده ګوره ټمپ خالی ګلاس دا A ویلیو پکې واچوله د A ویلیو څه شو ځای خالی شو اوس A کې ما سره چې کا د B ویلیو بیرته A کې ورته انساین کا او بیرته به چې کا B کې موږ سره کوم ویلیو سٹور شوی و دغه د A نو ټمپ ته B ته بیرته اساین کا سمه ده دا موږ سره مطلب چینجینګ و د دوه ویلیوګانو اندا مطلب مهم ده موږ سره دا وصل ته ګوره کنسپټ موږ سره په کار راځي سمه ده ټمپ ویریبل مو اخته ټمپ ویریبل نو وروسته زور ټایم چې دغه فار لوپ باډي نه وروسته راشه او دلته وایي چې دلته وایي چې دا ټمپ ویریبل راواخله او د کې څه اساین کا د کې ارے اف د پوزیشن باندې چې کوم ویلیو راغلی دا او بیا څه شي کوم بیا موږ سره ارے اف پوزیشن باندې چې کوم ویلیو دا هغه چینج څه شي دا هغه کې موږ سره ارے اف څه شي ارے اف آی واچوا ارے اف آی او بیا موږ سره ارے اف آی په ځای څه واچوا سوري ټمپ ګوره موږ سره چې ټمپ یو خالی ویریبل ده د کې ارے اف پی واچو پی مطلب پوزیشن باندې چې کوم ویلیو موږ سره اکسس شوی ده هغه به ټول ورکوټي ویډیو وي صحیح ده د باندې تاسو خپل لګ وګورئ اسانه کوډ ده خو بیا هم دا ایکسپلین کوم دینه مخکې راځم زه دا کوډ یو پر رقم ضرورت سی اوټ لیکم سی اوټ کې ورته لیکم چې sorted value by selection sort array of j sorry یو سپیس یا دلته یو سپیس نه اخلم د یو ټپ سپیس اخلم او راځم د کمپایلر رن کوم زما 15 ویډیوګانې پکاري دي فرست کې ضرورت چې ورکوم 20 ورکوم بلکې 10 ورکوم بلکې یا نه داسې پروګرام نه اخلم ضرورت داسې پروګرام اخلم چې array of 4 اخلم او اسانه ویډیوګانې ورکوم اسانه ویډیوګانې لکه چې ورکوم لکه زه ورکوم سالور نونس یا دیارلس ښه دا ولې موږ سره پرنټ نشو ښه دا موږ د فرست لوپ باډي کې ورکړی دا کنټرول ایکس کو کنټرول ایکس نه څه دلته پیسټ کو موږ څه ویډیوګانې ورکړې و سالور نونس او یا او دیارلس ګوره سالور یا باید یو دی خو راغلی وای خو خیر د ویډیو ولې موږ سره غلطه راوباسلې ده ګورو دې کې پرابلمس کوم ځای کې ده دلته به راشو سمه ده دلته موږ سره لینت اف ارې مو که دا ویریبل ورته خو راځم دا بیا رن کوم زه ګورم دی کې زه ورته یم چې 4 ویډیو واخله زه ورته یم اول څه شی واخله اول موږ ته
یو واخله بیا موږ ته 19 واخله بیا موږ ته 4 واخله بیا موږ ته 14 واخله اوس دا ویډیو موږ سره څنګه سٹارټ کیږي ګوره 1 4 14 او 19 باید موږ ته راکړي ګوره 1 4 14 او 19